د قرغیزستان بهرنی چارو وزارت وی د اړوند ادارو تر هر اړخیزی ارزونې وروسته یې دغه هیواد کې د ممنوع ډلې له نوملړه د اسلامي امارت نوم ایستلی دی. د قرغیزستان بهرنی چارو وزارت په یوه خبرپاڼه کې ویلي د دغه ګام موخه یې د سیمه ییز ثبات پیاوړتیا او د روانو خبرو څخه ملاتړ دی. خبرپاڼه کې راغلي قرغیزستان په افغانستان او سیمه کې د ثبات لپاره د نړیوالې ټولنې د هڅو څخه ملاتړ ته ژمن. دا پریکړه مو د هر اړخیزو او کره څېړنو وروسته کړې ده. د دغه ګام موخه د سیمه ییز ثبات پیاوړتیا او د روانو خبرو ملاتړ دی او قرغیزستان په افغانستان او سیمه کې د ثبات لپاره د نړیوالې ټولنې د هڅو ملاتړ ته ژمن دی. بل لور ته ټاس خبري اژانس راپور ورکړی چې د کرملین ویان وی د افغانستان ګاون کې پرتو هیوادونو ته پکار ده چې له اوسنیو چارواکو سره اړیکې ټینګې کړي. هغه د قرغیزستان له لوري دغه هیواد کې د ممنوع ډلو له نوملړه د اسلامي امارت د نوم ایستلو په اړه ویلي دا چې قرغیزستان افغانستان ته نږدې پروت دی نو پکار ده چې له اسلامي امارت سره اړیکې ټینګې کړي. د افغانستان ګاونډ کې پرتو هیوادونو ته په کار ده چې له اوسنۍ چارواکو سره اړیکې ټینګې کړي. په ورته وخت کې اسلامي امارت د قرغیزستان هیواد له دغه ګامه هرکلی کړی دی او ویلي دي چې د نورو هیوادونو په تسلسل د قرغیزستان دا ګام په سیمه او نړۍ کې د اسلامي امارت په اړه د سیاسي ادراک د رامنځته کېدو ښکارندوی کوي. موږ د قرغیزستان جمهوریت لخوا د طالبانو د تحریک یا غورځنګ نوم پخوا د دې نامه نسبت اسلامي امارت ته کېدی. د ممنوع ډلو له لیست څخه لرې کول د ستاینې وړ ګام بولو او هرکلی یې کوو. د نورو هیوادونو په تسلسل د قرغیزستان دا ګام په سیمه او نړۍ کې د افغانستان اسلامي امارت په تړاو د سیاسي ادراک د رامنځته کېدو ښکارندویي کوي او د اسلامي امارت او هیوادونو ترمنځ د دوه اړخیزو اړیکو د لا پیاوړتیا په لار کې د خنډ د لرې کېدو په معنا. کارپوهان د اسلامي امارت په وړاندې د قرغیزستان هیواد د ګامستۍ او زیاتوي چې دا چاره تر ډیره پورې د سیاسي اړخ تر څنګ په اقتصادي برخو کې هم اغیزمنه تمامیدلی شي. ای ګام مثبتی هست. حکومت سرپرست در سه سال گذشته بر مبنای عدم مداخله در امور کشورهای دیگه و حکومت برای اقتصاد محور تاکید داشته. قرغیزستان همین موضوع را تجزیه و تحلیل کرده و به نتیجه رسیده که باید با حکومت فعلی افغانستان روابط دیپلماتیک و سیاسی منسجمی داشته باشه، چرا که تمام کشورهای دنیا به اساس تعریف منافع ملیشان روابط برقرار میکنند. این روابط برقرار کردن هم به منفعت افغانستان هست هم به منفعت قرغیزستان است. تر دې وړاندې د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي زمیر کابلوف هم ټاس ته ویلي و چې دغه هیواد کې د ترهګرو له نوملړه د اسلامي امارت چارواکو د نومونو ایستلو بهیر روان دی.